السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. تاسو کولی شئ چې دا وخت پیل زما لاس کې دی او ستاسو کمنټونو ته به هم زه په خپرونه کې ځای ورکړم. ستاسو ایمیل ستا هم دا وخت به زموږ د ایمیل ادرس او زموږ د فیسبوک چې کوم آی ډي ده د بنډار هغه به تاسو ستاسو تلویزیونونو سکرین باندې ښکاري. کولی شئ چې د هغې د لارې له موږ سره په دې بنډار کې برخه واخلئ. د نن موضوع یا میلمانه چې کوم دي هغه موضوع موږ په فیسبوک له تاسو سره شریکه کړې، په انسټاګرام مو هم چې کوم د بنډار اکاونټ دی هغلته مو شریکه کړې، نو د ایمیل د لارې هم او د فیسبوک د لارې هم کول چې له موږ سره ملګرتیا وکړي. اوس هم ځم د اشپزخانې خواته وګورو چې یلدا جان نن موږ او تاسو ته څه خواړه تیاروي. یلدا جان سلام نجیبه وعلیکم جان، سلام، خوب هستی؟ بخیر هستی؟ شکر، زنده باشی. یک سلام گرم به تمام بیننده‌های عزیز آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال، سرحال و شاداب باشید. دوستای عزیز ما امشب در نظر گرفتیم متر پلاو به شما آماده کنم. دوستای عزیز که ما اینجا 3 پیوانه برنج داریم، 2 قوطی متر است، 1 عدد پیاز است، ادرک است یعنی زنجفیل تازه، بانجرومی است، مرچ تازه، سیر است، مرچ سرخ است، زیره است، مرچ سیاه است و نمک عادی. اول میریم یک دفعه سعی میکنیم که قیمتش چند شده، پس میایم. مټر پلاو لازمه مواد: وریجې 1 کیلو 80 افغانۍ، مټر 2 قوطۍ 80 افغانۍ، رومیان 2 دانې 2 افغانۍ، پیاز 1 دانه 2 افغانۍ، لیمو 2 دانې 15 افغانۍ، تازه مرچ او زیره د ضرورت وړ، مرچ او مساله د ضرورت وړ. بلې و نو په ډېرو کم پیسو کې تاسو دا مټر پلاو پخولی شئ. زه ته خپل یم زما مټر پلاو ډېر خوښېږي، خو نن چې دا کوم مټر پلاو پخوي هغه مې نه خوښېږي ځکه چې دا مټر یې تازه نه وي. بله بله دوستای عزیز شما میتونین که در خانه از متر تازه استفاده کنین. متر تازه را گرفتین پیش از پیش میتونین مثل که نخود بخار میتین او رو بخار بتین که نرم شه و آماده شه و میتونین از اون استفاده کنین. و از این قوطی هم که باشه فرق نمیکنه، منتها او مزهش خاص است. مزهش هم و صحی. بله صحی ترام است. آقا صحت دارین خیلی در قطوش هم نبیخی. دوستای عزیز ما برنج خود صاف میکنیم او ماندیم برش برنج مندازیم در دیگ صاف شد. وقتی که برنج خود صاف کردیم دوستای عزیز بانجرومی داریم، پیاز داریم، ادرک است، سیر است، یا کلش از تراشک میکشیم، یک لواب برای چیزک برش جور میکنیم که سرخ شد یا این ما که سرخ شد بعد از اون متر مندازیم. متر که انداختیم دوستای عزیز زیره را اضافه میکنیم، کم مرچ سیاه، کم مرچ سرخ، نمک به مقدار لازم. بعد از همین برنج ما که صاف کرده سیر مندازیم که متر خوب کپگیر میکسش میکنیم. قدر زیاد نیک گیر شور بدین دانه برنج بشکنه ولی میکس کنینش. بعد از اون برای 10-15 دقیقه دم میدیم. دوستای عزیز در پلوی ازی میتونین که از ماست، از چتنی، از هر چی که دلخواه خود شما بود استفاده کنیم، به خاطر از اینکه یک نوع برنج تر از خودش لواب داره. همین متر کس به حساب قورمه وار میشه ولی برنج کتش مخلوط میشه. مثلا ما که بریانی واری که پخته بله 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 بله. خب ما فکر کردم که دم میتی تا دم پخ واری. نه گدوات میشه. گدوات میشه برنج تر وارست و در پلوی ازی میتونن که از ماست، از چتنی هر چی که خودشون دوست داشتن میتونن در خانه خود کتش استفاده کنن. اگزکتلی. خب شما آشپزیتون شروع میکنین؟ بله بله. اونم خط نجیب جان موجه مانده. خیر است. بایادش اینه به نظرم که مربوط به من میشه. این البته مربوط به من میشه. نه مربوط خودت نمیشه، مربوط نجیب میشه که جرمانه شده نه فیکس $200. خب از او د فیسبوک خواته وګورو چې کوم دوستانو موږ ته کمنټ پرېښی هغه څوک دي. نو څه شوی وایي دا کمنټونه داسې زر زر ځینې بیا تاسو وایي چې مانه کوم ځای ته لاړه، خو زه م ورپسې کوشش کوم چې پیدا یې کړم. مروه صفا کامنت را لیگلی ده. گورو چه مروه جان چه لیکلی دی. نجیبه جان خودت یک قهرمان هستی و افتخار میکنیم که در وضعیت که فعلا در افغانستان است جرأت میکنی تا بیایی و صدای زنان افغان باشی، زنان افغان باشی. proud of you نجیبه جان. تشکر مروه جان عزیز، بخیر باشی. نه تنها زنان، زه فکر کوم چې مونږه هیواد چې دی ډیرو خبرو ته اړتیا لري. د هغوی دا کړکۍ چې بند دي د مزغو دا باید خلاصې شي او دې دپاره باید تفریحي او خپرونو سره سره یو داسې کس پکار چې هغه باید خبرې ورته وکړي، رښتیا خبرې ورته وکړي. ښه او بیا هم نعمت الله انتظار هم کمنټ پرېښی هغې خواته زما او سلام به شما مهربان هستین که با مهربانا سر و کار دارین، موفق باشین. تشکر، بخیر باشی، زنده باشی. لالای قند. بیا هم نور محمد ستانیگزی خواته زو ده هم ډېر نن زموږ موضوع چې کومه ده د هغې په اړه ډېر ښایسته کمنټ موږ ته پرېښی ده. وایي چې سلامونه مې ومنئ او یو خاص سلام ملاقي ته.
ملاقي خو فعلا نه راغلی سلامونه مور ته کوه سیم دومره ډېر را روانې ده چې ستا سلام واوري بیا نو بیخي په ځان نه پوهېږي ته ښکلې طنزونه وړاندې کوي محیط زیست په باره کې به ووایو اول باید د خپل کور نه شروع وکړو بیا خپل کور شاوخوا او وروسته ښار ته به راشو نو په دغه قسم موږ کولی شو چې په یو صحیح محیط کې ژوند وکړو او تنها د ښاروالۍ کار نه ده آفرین زه همیشه دا خبره کوم چې همیشه په حکومت او په ښاروالۍ مه ور اچوئ کار نه ده او باید په ګډه سره کار وکړو او خپل محیط پاک وساتو مننه نور محمد ډېر ښایسته کمنټ یې موږ ته کړی و کور د ودان بیا یوه بله مروه هم دلته شته ده چې دا نیازی ده صحیح ده هغه باید سلام نجیبه جان و همکارانتان یلدا جان یک گوینده خوب در افغانستان هستین همیشه موفق باشین شهر ما خانه ماست کشکی نمیره ما تسلیم کنیم د صرف په ویلو کې نه باید دا مونږ واقعا داسې د خپل ښار داسې باید وساتو د خپل شهر داسې باید وساتو لکه د خپل کور غوندې هر فرد لازم است تا به نظافت محیط خود سهم باشد مروه نیازی هستم از مزار شریف تشکر پیشتر که یک خورخوندیم گپ دادم و ما گفتم بیا کابل بخیر به زودی میایم یک چکر کابل گفتم بیا کابل بیبی گفت که باز که آمدم مزارم میریم حالا من نمیفهم که در مزار آب و هوا چطور است اونجا کجا باشیم کجا نباشیم لیلا هم برای ما کامنت مونده بیا بریم سعیس لیلا جان چی میگم لیلا جان میگه سلامونه اونی که هیلی نجیبه جان په تا باندې افتخار کوم زه په رښتیا په تا باندې وجار نه دا چې لیکلي زه نه یم پوه شوې ښه په خبرو پسې د خلکو په خبرو پسې مه ګرځه او خپله هیله دې د لاسه مه ورکوه او بیا یې لیکلي چې ویول موږ افغانان په تاسو باندې افتخار کوو نجیب حافظ او دوی لیکلي ډونټ ګیټ اپ معنا ده چې ډونټ ګیو اپ مای کوین نو نه لیلا جانې ګیو اپ چېرته کوم تاسو ته زما د حوصلې نه ده معلومه نو راځئ ځو د دمې خواته دمه واخلي بیا بېرته راستانه کېږو های ښه راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره یا کسی برای ما بددعا روان کرده در ایمیل یلدا گوش کو خود چی نوشته کردم سلام نجیبه جان لباس هایت بسیار مقبول است و خودت هم مقبول هستی همون تو که دل ما را او کردی خدا دلت او کند تشکر کی بود رفی همدرد تشکر رفی جان از اینکه برای ما بددعا کردی جوابشم یلدا برتان میتنی یلدا برای نمی رفی یک چیز خوب بگو بدوش در جان خودش اول خدا نکنه دوم دیگه باید سیگپای باید رایی نکنه بسیار بعد است نه بعد است آدم یک گپ خوب رایی میکنه یک کلمه خوب یک گپ خوبم روبینه روان کردن وری میگه اینمی ایمیل است ایمیل ادرس به تاسو د موږ په اسکرین باندې ښکاري کولی شي ایمیل موږ تراولي کې خبرونه کې شامل کما سلام نجیبه جان قند شیرین تا او یلدا جان او نخود جان ته سلامونه کوم چې نخود جان نن نشته دی زه روبینه انوري له کابل ته دی دا میسج لیکلی دا ایمیل موږ ته راستولی ده نن ډېره ښایسته ښکارېږي ګرانې نظره نشي یلدا جانې ته ووایه چې ماڼو درته دود کی سپند میگه سپند داریم؟ سپند اینجا فعلا نداریم ولی میگیم بخاطر هم تو باید از بیاره نجیب جان بگو سپند بیاره صحیح اول خو سلام شان علیکم میگم و علیکم السلام ډیره مننه ډیره مننه روبینه جانې تشکر او ما سره دوه خویندې دا وخت په خپرونه کې ناستې دي او موږ او تاسو چې په افغانستان کې ډیر مشکلات لرو په هغې کې یو دا زموږ او ستاسو د محیط چې دا خیرنوالی دی دغه هم یو غټه ستونزه ده د دې باره کې دا ویډیو کلیپ ګورو بیا راځو خپلو میلمنو خواته دوی سره په دې باندې خبرې کوو تاسو هم خپلې پوښتنې او ایمیل او کمنټ موږ سره شریکولی شي چاپیریال ساتنه او زرغونتیا هغه مهمه برخه ده چې ټول ژوندي موجودات ورته اړتیا لري
غوره او زرغون چاپیریال یو طبیعي غوښتنه ده چې د ژوند د پرمختګ لامل ګرځي. د یوې سیمې غوره چاپیریال د هغه ځای په اوچت فرهنګ او لوړو اخلاقو دلالت کوي. له بده مرغه د څو لسیزو جګړې د مسلکي کدرونو نشتوالی او د عامه پوهاوي کمښت زموږ د چاپیریال د خرابېدو سبب شوی. اوبه، هوا او خاوره د چاپیریال درې مهمې ستنې ګڼل کیږي چې د دغو د هرې یوه ککړتیا د انسانانو په ژوند خورا منفي اغیزې لري. له بده مرغه د افغانستان خلک په دې ټولو برخو کې له بې شمېره ستونزو سره لاس او ګریوان دي. همدا لامل دی چې په نړۍ کې د تنفسي ستونزو له کبله د افغانانو د مړینې کچه د ځینو نورو هیوادونو په پرتله لوړه ده. بله و په دې باره کې به موږ خبرې کوو. ما سره د خویندې دلته په خپرونه کې دي چې د یوه د ایپو په نوم باندې موسسه لري چې په دې اړه هغې کار کوي په کابل کې. ټول نه اول حسین حمید شراغلاس وایم او ورسره بله خورې د هیلی حمید. خوش آمدید. سلامت باشین شما، خوش باشین. سلام و عرض ادب دارم همچنان شما بخیر خدمت عزیزایی که همین حالا از طریق تلویزیون آریانا ما رو تماشاگر هستند و همچنان سلام ویژه خدمت شما از همه اولتر. تشکر. و علیکم سلام. سلام و شما بخیر دارم خدمت شما و بینندگان عزیز. امیدوار هستم که جور صحت و سلامت باشین. نامتان بسیار مقبول است، حسین و هیلی. بسیار کی مانده نامتان؟ بسیار مقبول. پدر جانم. پدر جانتان. بله. بسیار نامای مقبول است. یلا جان حسین و هیلی. بسیار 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 مقبول. تشکر. هیلی جان از سن سالتان از شما اردو خورات معلوم نمیشه که زیاد سن سالتان کلان باشه. تقریبا 1.5 سال پیش تصمیم گرفتین که باید که محیط پاک باشه در افغانستان باید کار کنین شما. بله. برای ما بگوین که اینمی ایده را از کجا گرفتین و کی اول که همکار بود از فامیل؟ خب قسمی که ما بخش رشته ما هم که پنتون میخوانیم محیط زیست هستم و قبلا آگاهی بیشتر راجع به محیط زیست نداشتم و مثل دیگرها که در بخش که می باشن میگن ما از طفولیت علاقمند بودیم، از طفولیت هم علاقمند نبودم. وقتی که شروع کردم بر پنتون و محیط زیست خواندم وقت متوجه شدم که در هر بخش کار صورت گرفته. زن بالای خانم صورت میگیره که صدا بلند میکنه، از حقشان دفاع میکنه، بالای اطفال صورت میگیره، از حقشان دفاع میشه، اما کسی نیست که از محیط زیست خود دفاع کنه. با وجودی که ما ازش استفاده میکنیم، محیط زیست است که ما زنده هستیم. مهم است. ما اینمی چی میگه، اینمی یک جایی که ما زندگی میکنیم، اینمی کل کائنات ماست، اینمی افغانستان، اینمی شهر ما. خب با وجود از او بازم ما برش ضرر میرسانیم. ما قسم استفاده میکنیم که محیط ما تخریب شود و آلوده شود و به قسم استفاده میکنیم که پایدار نباشه و به نسل‌های بعدی ما را هیچ چیز باقی نمانه. بعد از او ما به این فکر شدیم که تنها دولت نمیتونه که همه چیز انجام بده. اصلا پس ما باید هر نفر از خود شروع کنیم و بعد از او که از خود شروع کردیم باید چهار اطراف خودم تغییر بدیم. شما محیط زیست اینمی شما در پانتون نمی درس بله کاملا. ما ویلی جان خواهر هستیم و در پلی ازو یک جا با هم رشته رو شروع کردیم و یک جا پیش میریم و زمانی که خواستیم نهاد ایجاد کنیم، زمانی که خواستیم جوانا رو در پیش از هم بیاریم. نهاد ایجاد کنین ما یک سوال دارم. کدامش کلان هستن؟ کدام ما کلان معلوم میشیم؟ هیلی؟ هیلی. اوه مای گاد. ریلی؟ خب ما خواهرم از ما خورده است و دکتر باز ما عکس او را که نشان میتم باز ما ای از تو کلان است. من میگم بیچاره بسیار خورده است. من آی کلان است. خب خیلی خورده است. خب نمی کسا که وزنش کم باشه بازی نمی فایده داره. خب سایز باز ما تصمیم گرفتین که باید بله و ما از امو روز آغاز کردیم. حدود صنف 2 پنتون بودیم. اوکی. و تصمیم به گرفتیم جوانایی که پنتون کابل هستن و یا پنتون استاد ربانی باید عین رشته هستیم و یا در زمانی که شروع کردیم ما از رشته خود بچه‌ها بودن، دخترها علاقمند زیاد بودن، خواستن که یک کمپاین برای بندازیم تا دیگران تشویق شوند. زمانی که داخل از این کار شدم دیدم که نخیر، تنها کسایی که محیط زیست میخوانن اینا علاقمند نیستن. از انجینری، هنرهای زیبا، خلاصه کسایی که طب میخوانن، حتی اشخاصی که سن 50 و 45 دارن، همه اونا گرده هم آمدیم. همه در کل دیدم که عشق به وطن تنها وجود نداره، عشق به مادر نیست، عشقی که در درون ما هست، عشق به محیط هم هست، جایی که ما از طفولیت به اون کلان میباشیم، کلان میشیم و بالاخره که و روزمره از آبش، هوایش
در کل ما به تماس هستیم دائما در هر حال شب و روز و این باعث شد که وقت علاقه و شوق دیگران رو دیدم امید ما زیادتر شد و تصمیم گرفتیم که این از یک کار غیر رسمی بیاییم رسما جواز بگیریم، رسما دفتر داشته باشیم و فعالیت خود ادامه بدیم و همین رقم بعدا پیش رفتیم. مثلا پیشتر که ما شما گپ می‌زدیم تاسو ویلي چې موږ شپږ میاشتې غیر رسمي کار کوو بیا تر څو چې جواز واخیسته او دا یو کال کې تاسو رسما د دې لپاره کار کوي. لیدونکو تاسو هم کولی چې د فیسبوک او د ایمیل د لارې او د بنډار د انسټاګرام د لارې موږ سره یوځای شئ او غواړم چې د بنډار انسټاګرام ته ولاړه شم. وایي پاسورډ د آیپیډ غلط شو. نه دا مې پردی آیپیډ نه دی راخیستی خپل آیپیډ مې دی. ښه صحیح تر څو چې دا انسټاګرام اکاونټ زموږ خلاصي کې تاسو هم کولی شئ چې خپل کمنټ هلته پرېږدئ موږ ته. بېرته راځم ستاسو خواته چې ستاسو په دې یو کال کې چې څومره د کابل ښار کې فعلا تاسو فعالیتونه لري نو شروع مو د څه شي نه وکړه او څه کارونه کوئ د دې دپاره؟ بله زمانی که ما خواستیم آغاز کنیم در کل روی که اهداف ما چی باشه شما بهتر میفهمین. زمانی که مردم از یک چیز آگاهی نداشته باشن هیچ وقت به انجامش و یا به عمل کردن از اون موضوع دست پیش نمیکنن، جرأت نمیکنن. ما خواستیم بیایم دوباره فرهنگ شهرنشینی را بین مردم رایج بسازیم، بین مردم تازه تر بسازیم و راجع به محیط به مردم آگاهی بدیم که محیط چی است و اگه ما به این ضرر میرسانیم دوباره به خود ما چی برمیگرده. در کل هدف ما همین شد که ما فرهنگ سازی کنیم و ما از آگاهی شروع کنیم. صحیح. دمه نه وروسته راځو بیا به زه د اوسینا او د هیلې نه دا پوښتنه کوم چې څنګه دې دا فرهنګ راوځي څنګه شروع کړه. ستاسو ایمیل خواته به هم ځم دمه واخلئ دمې نه وروسته راستانه کېږو. بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره همدې سره زم د بنډار ایمیلز خواته او څوک دي؟ ښه سلام نجیبه خورې ستاسو پروګرام ډېر خوندور دی او موږ په مینه ګورو. فیاض له خوست نه ستاسو پروګرام یو غټ خوښوونکی یم اوکې. پښتون احمدزی وایي سلام نجیبه جانې. وعلیکم السلام. کور آباد او بیا هم څوک دي دا؟ سلام نجیبه فیض دا یو څو دوه خطه د پښتو د ښه نو قربان دې شم. نو تاسو ته معلومه ده چې زه پښتو فارسي څومره لوستلی شم بیا ستا تا لیکلي دي چې کیبورډ مې فارسي دی نو کوم ټکي غلط وي نو ټول ټکي غلط دي. زه خو نه پوهېږم چې څه دې لیکلي خو زه به کوشش وکړم چې څه دې لیکلي هغه ووایم. شروع دی په هر ځای کې کتل عام د پښتو تویږي پاکې وینې ګام په ګام د پښتو وبخښه نجیب کیبورډ خاصه ده نو کې ما بیا هم کوشش وکړو چې دا شعرونه مې ښه ویلي. بیا هم زو د بل ایمیل خواته السلام علیکم نجیبه جان هیله لرم چې روغه جوړه او صحتمند اوسیږي او د پروګرام تعقیب کوونکی مو یم. ډېر ښه او ښایسته پروګرام مو دی او امید ده چې زما ایمیل هم ووایاست او رښتیا ډېر زیات منندو یم. هم له خیره سره ما هم له خیره سره ګریجویټ شوم سکالرشپ چې تاسو ورته معرفي کړه. ښه اوه کندوز څخه محمد اشرف ظریف ډېره زیاته مننه اشرف جانه. کامیابه اوسئ ودانه اوسئ ژوندی اوسیږئ او ګریجویټ شوی مبارک شه. ډېر مور ته دې ډېر مبارک شه او ټول کورنۍ ته ستاسو ډېر زیات مبارکي. ډېره مننه ستا د ایمیل څخه او نور ایمیلونو خواته زما خو دا غواړم چې بیرته خپل پښتنې ته راشم و شما گفتین که ما میخواستیم که اینمی دا چې کوم فرهنګ دی د محیط زیست دا باید شروع کړو نو دا مو څنګه شروع کړو او دا فرهنګ څنګه فرهنګ دی دا لیدونکي څنګه دی ورسره د دې اوسیدونکي ورسره معرفي کړل او څنګه؟ بله قسمی که قبلا هم
تذکر دادم. به خاطر شروع یک کار آگاهی 100% نیاز بود. ما اولین فعالیت ما یک رسمی بود که در کل نشان دهنده ای بود که یک مرد است یک درخت قطع میکنه و البته اثراتی که درخت قطع میشه، جنگلات قطع میشه، دوباره چی تاثیر میمونه. او رسما رو کجا؟ ما روی دیوار رسمی کردیم. اوکی خوب. بله، روی دیوار رسمی کردیم و بعد از او فعالیت بعدی ما همین رقم ادامه دادیم. کمپاینا بود، توزیع ماسک بود، بروشور بود همراه از او در پانتونان نقاط مختلف شهر و همچنان ما خواستیم روی اطفال کار کنیم. اطفالی که از صنف اول بودن الی صنف نهم. مکاتب مختلف سمینار تشکیل دادیم و جلسات مختلف بر از اونا موضوعات مختلف سمینار داریم تا اونا از همین آوان طفولیت با فرهنگ محیط زیستی بلد باشن، با فرهنگ شهرنشینی بلد باشن. در پلی از او هر هفته رسانه‌های مختلف ما برنامه داشتیم و روی موضوعات مختلف بحث صورت می گرفت. همچنان در پلی از گفتمانایی را داشتیم، گفتمانایی که به تجلیل از روز زمین، روز تغییر اقلیم و همچنان موضوعات مختلف دیگه بوده که بیشتر از 200 و 200 نفر اشتراک کننده ها بودن و خود از یک کمپاین بسیار بزرگ بود که هر فردی که میشنوه میتونه به ده ها شخص دیگر صحبت ها را انتقال بده و این رقم فرهنگ شهرنشینی بین مردم عام میشه، رواج میشه و حال خوشبختانه مردم ما در این بخش کارهای زیاد کردن. ما شاهد هستیم رسانه‌ها هر کدامش مسئولیت خود ادا میکنن و موضوعات مختلف راجع به خریطه های پلاستیکی تکه‌ای که در این بخش کارهای ما هم انجام داده بودیم و حال خوشبختانه میبینیم که از جنبه‌های مختلف حمایت میشه. حالا کس خفه نشه، نمی جایی که دفتر ما شما اینجاست، یعنی کارت 3 کارت 4 میگنی؟ بله رایت. کله چې زه د باندې وځم کنه نو زه د شارناو خواته زما یا زه نور خواته زما خو چې زه دې خواته راځم د جای بسیار پاک هستن. د سړکونه د لارې ډېرې زیاتې پاکې دي. ما سره یو سوال پیدا شي چې ټول یو کابل دی خو چې زه بیا دې خواته راشم د کارت 3 کارت 4 خواته راشم نو چې زه ګورم هماغه د کابل برخه ده خو ډېر پاک دی، هر شی ډېر منظم دی، دکان مخه د سړک په غاړه د فوټپاث چې پایده روي ورته وایستی دا څومره پاک یو. کله چې واوره هم شوي نو هغه نو زه د کارت 3 یا کارت 4 کې څوک نه پیژنم خو زه دومره پوهېږم چې د دې خلک به ډېر باسلیقه نو اوس د دې نه مانو کې چې زه یو داسې کس چې زه په کابل کې ډېره بلده نه یم، زما په ذهن باندې د کارت 3 د کارت 4 خلک دغه یو اثر پرېږدي چې د دې خلک ډېر باسلیقه دي ځکه چې د هغوی د کوڅې یا لارې یا د سړکونه ډېر پاک او منظمه دي. او دغسې چې بیا زه نورو ځایونو ته تللی یم نو خانه په دې کابل کې ګرځېدلی یم نو هغه پلاستیکونه او هغه ګند و بلا بتړ چې ګورم نو دا معنا ورکوي چې یوازې خپل کور نه دی چې تاسو یې پاک یو ګند باندې واچوئ، دا ستاسو کوڅه، دا ستاسو سړک، دا ستاسو هغه کوم ځای کې چې تاسو ژوند کوئ هغه ټول تاسو د هغه ریپرزنټ کوئ په انګلیش کې چې درته ووایم. امو تاسو یو نیسته. بله کاملا دقیق فرمودین. صحیح ده. نو دا مې ته دې پورې وایي چې تاسو وایي چې اوس ډېر خلک چې دې کې ساوی اخلي یعنې برخه اخلي د محیط په هغه کې. نو اوس بیرته راځم شما چرا چوب شیشتاسین خیر از خوار کلان تاسو ما میتونین گپ بزنین. خب اوس دا وایي چې مخکې موږ دا وویلې چې دا یوازې د حکومت د ښاروالۍ کار نه ده، موږ خپله باید څه وکړو. نو ته دا راته ووایه چې موږ ځوانان لکه د تاسو پیغلې چې لګی د دې دپاره کار کوئ نو تاسو څه فکر کوئ چې زموږ ځوانان چې دي هغه څنګه کولی شي چې د خپل کوڅه یا د سړک یا کوم ځای کې چې دوی ژوند کوي هغې چاپېریال چې ده هغه پاک وساتي؟ خب در بیشتر جاها همیش حق اولویت بر جوانا داده میشه، میگن که جوانا کشور ما رو میسازه، اینا باید حق داده شون، اینا باید کار کنن. پس در هر حصه که جوانا اول مقدم هستن باید این حسام باشن، باید اونا خودشان از خود شروع کنن برای حفاظت محیطشان و اگر کس خودشان که از خود شروع کردن مثلا محیط خود آلوده نساختن یا چیز را خوردن در روی سرک جای بی جای نانداختن، این میشه که از خود شروع کنن. اینا رو دیده چند نفر دیگه از میآموزه که ما نباید این کار کنیم. و بسیار جالب است که وقت من یک جای یک عکس دیدم، یک طفل همراه پدر خود بود، این گرفت چیزی را خورد، پدرش خورد انداخت، اما این طفل گرفت چیزی را که پدرش انداخته بود گرفت دوباره برد در کثافت دانی انداخت. با سایه از این طفلک بسیار کلان نشان داده شده بود و از پدرش خورد. این به این معناست که ما خرد و بزرگ نداریم،
هر کدام ما که فرهنگ شهرنشینی را داشته باشیم و راجع به محیط خود فکر کنیم، یقینا که میگیم روح زی بزرگ است، شخصیتش بزرگ است، پس این نشان دهنده شخصیت هر فرد ما است. بسیار خوب. د دې ماشوم سره بله خبره پیاز شوه. موږ ډېر غټ غټ موټرې ګورو که نه، په دې سړک باندې ځي یا په موټر کې به ناست خوراک پوکي، هغه بوتل یا هغه د چپس چې وخوري هغې خلطه به باندې واچوي. په دې ورته زه او وګورې موټر کې نو غټ خلک ناست یا د عمر لحاظ سره ښه ځوانان نو زړه مې ډېر زیات خفه شو. نو زه یم دغه زموږ ځوانان دي چې موږ ته دا امید لرو چې دا وطن به جوړ کړي. دې سره خبرو ته ادامه ورکوم، خو دا وخت غواړم چې دمه واخلو، د مینې وروسته راسانه کیږو او بیا زه ستاسو د ایمیلز او د بنډار خواته. راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او همدې سره زما د انسټاګرام خواته د بنډار چې کوم اکاونټ ده او دلته کې موږ ته چا کمنټ پرېښی انور هلال لیکلي سلامونه تا ته او د بنډار خپرونې ټولو کارکوونکو ته هیله ده چې روغ او جوړ اوسېږي او ښه ورځ هم پیل کړې وي، ورځ همداره په خیر باندې بیرته پای ته هم ورسوله او بیا وایي چې پوهیږو چې نظافت د ایمان یوه برخه ده، نو هر څوک ګټه نشي رسولی نو تاوان دې هم نه رسوي او چارپیچل مو پاکوي نشي نو چټلوي دې هم نه. انور هلال په انسټاګرام کې موږ ته کمنټ پرېښی او تاسو خبره بیخي صحیح ده. موږ د مخکې هم خبره په دې باندې وکړه چې زموږ خلک دا که په دې کې برخه نه اخلي چې پاک کړي دا وطن دا ښار له موږ سره د خپله د کوڅې مخه یا د کور مخه نو ګند هم نه اچوي، یعنې هغه چټلي دې هم نه اچوي. ستا خبر سره بیخي موافقه سو. ښه اوس بلې دې پوښتنې ته زه راځم چې تاسو مخکې بیا خدای خیر پوستش برات کافر میکنم، پوستش یک روز نه، 2 روز نه، 3 روز نیست، تو هیچ چرت تا خراب نک. حالا میمان داره. خیر سلام علیکم یلدا جان، خوب هستی؟ بخیر. سلام علیکم. خوب شما خوب هستی؟ بخیر سرتان خوب است؟ چی حال دارین؟ خیرت است ان شاء الله؟ تو ما مسلمان پلیز بیبی جان تو دیگه گپ نزن، تو در جایت بشی. یا خود تو می نمی بیبی جان پلیز یاد نگرفتی، یعنی 3 ماه میشه در برنامه خواه. یا بیبی جان پلیز یا پلیز بیبی جان. همین نظافت جز ایمان است یا نه؟ بدون شک. همین خود ما خانه خود پاکاری کنیم یا همسایه برای ما پاکاری کنه؟ گپ واضح است کاملا خود ما. خب یاد بتینه میره یک ذره. Excuse me. ای چطوری هر روز می پلاستیک جنگلی تا در پشت دروازه ما میمونی؟ ستا صاحب خراب دي، زما څه کار دی؟ زه دونه بېکاره یم چې راوړم هغه به ستا خلطه به ستاسو کور مخې ته کېدم. چی ثبوت داری؟ چې تو خدا پاک ثبوت؟ چند ثبوت دارم سرت. یک ثبوت تیخو که تو ویتامین دید کم از مویایت میره قوده در بین از اون میباشه. یک دوم دیگه ای برسک هر روز شانه میکنی، برسکای کونه 3-4 دانه بود 2. سوم دیگه 4-5 دانه پوش موبایل از چپلقیا بود 4. پنجم دیگه این پوشای موبایل کارت صفا کردگی در بین غیر است دیگه نفرنه 24 ساعت در اینستاگرام هستی، در فیسبوک هستی، در تلگرام، این کلش است. نشانی دارم. خب اولی اونمو موبایل را که گفتینی که کاور میگی او را به خاطر کاورش چینج میکنم، به خاطر که خودت موبایل داری مگم وست نرسیږي ځان ته موبایل ته کور واخلي نو هغه زور تا ماته نو ویلي چې ماته راکا نو هغه تا ته زه درکمه. خیرات نوکیا دارم چراغدار. صاحب هغه بل موبایل د کور کې ښه کنه دلته بي ام سي کې نه پریدي اجازه نه لري کنه. او بل خبره چې تا ماته دی چې هغه زاړه د ویښتو برشونه چې دي نو سر اثر ته وګوره لکه سپلی داسې ده نو سر دې نه کمای داسې ببر سر راځي نو هغه برشونه تا ویلي چې ما د خانه هیر برش نداریم اون مو را برات روان کردم گفتم من مویای تا برش کرده بیا سپلی سر مرزه یو او بل خبره ده چې زه دلته چې کار کوم نو زما بیلنس او زما انټرنیټ
پریمان ما ته دفتر راکوي صحیح ده نو ما ته ضرورت نشه چې زه کارت ریچارج کم حال تیر تا نبری مویای من خودم تونی دادم ساعت انت دست ما تیر میکنم نیم ساعت چنگک مفته ساعتم تیر میشه کرد خوب حساب ببخشی و دوم دیگه این کار نکنی خو ما نکدیم تو ولې دا خبره کوې خی کی مانده بوده مونږ خو خپل کثافات د چې دی هغه نخودجانې وړي خلطه کې ورته اچوو هغه وړي هغه اینمی گپ است نه خود قدش پخش است نقه چه باچای جندا وره او در باطلدانی انداخته نمیتونه در روی سرک میندازه چرا تا دستش کار روان میکنه باز موتر رو خاکش پس تنفس میکنه امی گپ او صحیح دیگه نخودجان نمیگم دیگه یلدا جانی نمیکاره سر یلدا گپ نزنی یلدا پاک سترس کدام روز کلتان شاهد است کامراماینا کدام پست کچول ریجه دیدی؟ نه کدام پست پیاز دیدی؟ با سلیقه است برای ما نگو سوال نکن ما میفهمیم او را ما میفهمو که زیر میزش پوپنک زده او را ما دیدیم که چطور گپ است خیر با سر از او گپ نه و دیگه میخوایی که شار ما پاک شوه؟ اصلا میخوام اینه دو خودتان میخوایی که شار ما پاک شوه؟ کوسه خودتان میفهمی که شارتان پاک شوه؟ مانای کوسه میفهمی چی است؟ یعنی کوسه هیچ وقت ریش نمیکشه خودتان میخوایی که شار ما صاف پاک شوه مثل خارج واره شوه نه؟ چی گفتی؟ خنده دار از پاپوی نشما پختو کی وایه پختو کی وایه اگه سوک چه گیره نرا باسی کوسه یا آقا تا کوسه وای پویسه واله اگه کلتان میخوایی که باید بخیر در افغانستان پاک صفا شوه افغانستان باید چی کنه؟ خنده نکن 10 نفر از نغمان شوه 10 نفر از کاپیسا شوه 10 نفر از پغمان شوه کلگیتان به یک صدا بگویه ما صفاکاری میخواهیم ما صفاکاری میخواهیم همسایه که کثافات خود پرت او را گم میکنیم خب یک مزاحم است همسایه هر کس داره و زمون غنی همسایه دی خدای چاته نورکی لکه د ملاقی غونده یالدا میگه یا امین صحیح ده خب اوس بیرته راځو دی خبرې ته چې یو خدا شو د کثافاتو چې باید دا پاک شي دا باید خپل صحیح ځای کې واچول شي صحیح ده بل چې دا هغه د شور دی بو کنه او منګه خبریم ډیری تیزی کوم سو خلک زما غوندې خندام بسیار بلند میکنه دا هم محیط دپاره ښه نه او هغې سره سره دا د موټر هارن ډیر زیات دی بله کاملا نو دې باره کې تاسو څه کار کړی دې باره کې څه کولی شو مونږ در کل یعنی په خارج کې هارن نه ویل کېږي که نه څومره موټرې دي څومره او په سلو کې که یو موټر هارن وي نو هغه یعنې شکنځل دي یعنې که تا چېرته موټر غلط کټ کړل ته ډرایوینګ ډېر کم داسې کېږي نو هغه یعنې د هارن وهل هلته دومره بد منل کېږي او زمونږ دلته راشه نو بله کاملا یک گپ واضح است زمانی که ما صبح آغاز میکنیم ما نیاز داریم به یک روان آرام به اینکه دور از سر صدا باشه ما به خاطر اینکه یک جمعه بتانیم تفریح داشته باشیم کم روان ما آرام شه به جاهای بسیار دور سفر میکنیم مثلا پغمان میرن قرغه میرن خاص به خاطر اینکه صدا کم است کم سرسبزی وجود داره بله خاص به خاطر این مسئله بسیار دور میرن بیاین ما این کار وقت صبح میخیزیم با کم رابندی مواجه میشیم و میبینیم موتروانا از یک سر یا بلند چیغ میزنن یا یکی دیگر دشنام میتن یا آرن موتر پچق میگیرن تا که یک شق میکنن همه با هم دیگه در کل بعضی ها حتی گوشای خود پت میگیره اینو به پیامد از این فکر نکردن اشخاصی که از اونجا متاثر میشن تا شام خفتن با مو روان مختل اینا داخل وظیفه میشن حتی کارای از اونا حتی برخورد از اونا با مردم دچار مشکل میشه تا اینکه اونا شام برمیگردن و شب استراحت کنن اینا همگیش روی مردم تاثیر دارن و ما گفتن نمیتونیم که درست است من کثافت ما در جایش مندازم من بسیار مفید هستم بر محیط زیست نه خیر ما بیایم یک بار خودم مطالعه کنیم ما چی استفاده میکنیم در صبح که ما آغاز میکنیم الی شامی که میخوابیم از آلودگی صوتی گرفته آلودگی آب هوا خلاصه اقلیم همه چیز در نظر بگیریم این که ما چقدر مفید بودیم چقدر مضر بعد بیایم با وجدان خود ما قضاوت کنیم خوده که خب تو آدمی هستی که تحصیل کردی یا نکردی چقدر خود دوست داری و چقدر خود به خود فخر میکنی از دیگرها برو پد به خودت خوازید که اینی کارهای تو کلا اشتباه بوده کلا اشتباه بوده اوکی به دې خبر ته راځو چې موږ په نورو ځینو کې ګورو نو ونې ډېرې زیات دي یعنی بوټی چې ده هغه ډېر زیات اهمیت لري او د زلزلې نه نیولې بیرته تر سیلابه پورې چې اوبه راځي او دا هغه ټولې خبرې دي چې او د محیط د پاکولو دپاره هم د ونو ډېر زیات ضروري دي نو تاسو که دا راته وایستئ چې
زمونږ ځوانان څوک چې په دې کې برخه واخلي او څنګه برخه واخلي ونې څنګه وکري خپل کور مخې ته وکري یا ډېر خلک دا وایي چې موږ یې ساتلی نه شو نو د دې باره کې تاسو څه معلومات هغوی هلپ آوت کوي په دې باره کې قسم که شما هم گفتین ما هر جایی در هر رسانه‌ای رفتیم همیش گفتیم یگانه راه حل مشکلات محیط زیستی که به تمامش به همه آلودگی ها چی صوتی باشه چی آب باشه آلودگی خاک باشه از هوا باشه تمامش مفید است مثلا یک درخت میتونه برای 18 نفر اکسیژن تولید کنه یک درخت میتونه 10 دسیبل از آلودگی صوتی بکاهه و همچنان یک درخت میتونه ای که آب که میباره او را به زمین دوباره جذب کنه تا آب زیر زمینی ریچارج شوه دوم درخت میتونه ای که هوا را تصفیه کنه و هغه چې کوم جوړ دی هغه د ځمکه هم کلکوي د هغې دپاره چې زلزله او داسې همچنان از حوادث مثل نشست زمینی یا هم جلوگیری میکنه پس بهتر همی است که ما کمربندهای سبز ایجاد کنیم میتونیم در خانه های خودم درخت بکاریم غرس کنیم و اگر در خانه جای مناسب نداریم این مهم نیست که همیشه باید ما یک کار میکنیم نفعش به خود ما برسه میشه به اشخاص دیگر برسه چون در هر قسمتی که اگر درخت غرس شود بازم یک نفر ازش حتما مستفید میشه چقدر خوب شوی نمی ما پاپت زیاد چی نیست ساری نات پاپت دا پت چې ورته وایو مونږه یعنې څوک پیشو ساتي څوک سپی ساتي څوک ساتي څومره ښه به چې هر یو کس ځان ته یوې به ونه ولګوي څومره چې هغه غټېږي هغه ونه هم ورسره غټېږي نو څومره غټه فایده به وي هېواد ته هم محیط ته هم او خپل ځانونو ته هم بیا چې کله ډېر غټ شي بیا هغه ونه هم غټې بیا د هغې د سوري لاندې کښېني اګزیکټلي نو راځئ چې دمه واخلو دمې نه وروسته راځو دمه یو ور بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او همدې سره زما د بنډار چې کوم انسټاګرام اکاونټ د هغې خواته نیمولا سلامونه نجیبه جانې او ستاسو همکارانو ته ډېر زبردست پروګرام دی خلک چې درته ایمیل وکړي او غواړي چې دعوت چې ستاسو خپرونې ته نو عملي کوي نیمولا ډېر خلک غواړي چې خپرونې ته راشي او مونږ صرف او صرف هغه خلک چې واقعا زمونږ د خپرونې په درد خوړلی شي یا د لیدونکو په درد خوړلی شي هغه راغواړو ځکه چې تلویزیون یو داسې ځای دی چې مونږ ګورو چې باید هر لحاظ سره ګورو داسې نشو کولی چې د ورځې چې دا څو 500-600 ایمیلز راځي او هغه ټول که غواړي چې خپرونې ته راوغواړو او دلته یې راولو بیا ورسره بنډار وکړو خبرې وکړو دا خو کیدی نه شي صحیح ده بیا هم ډېره زیاته مننه په دې باندې باید تاسو پوه شئ ښه بیا هم ریاسی مونږ ته کامنت پریښی ده وایي چې 3 کاله مخکې افغانستان آمده بودم و دیدم که هتل‌های زیادی درست شده اما دور بر هتل نه فضای سبزی بود و نه نظافتی وجود داشت چطور شاروالی به اینها مجوز داده در حالی که این همه به نظامی وجود دارد شما فهمیدین که چی گفتن؟ بله بله در کل هدفشان ازی بوده وقتی اینا شرایط یک جور کردن یک هتل اینا نداشتن چطور برشان جواز داده شده در کل مشکلات افغانستان بسیار زیاد است و در این قسمت واقعا حیران هستم به اینکه شاروالی ما شاروالی بگوییم برای ریاست تنظیف بگوییم یا هم محیط زیست افغانستان بگوییم ریاستش در کل اینا کارشان بسیار زیاد است و حق به جانب هستند هر قدر که اینا کار میکنن شب و روز تلاششان ما همین دیدیم ولی بازم یک سمت میگیرن سمت دیگر نمیگیرن نفوس بیش از حد افغانستان و یا برتون بگوییم بیشتر کابل فعلا و همچنان ناامنی منجر به این شده که ناامنی است او کابل د
د ډیرو کمو خلکو د پاره ودي کې ډیر زیات خلک راغلي یو بل چې خپل مونږ او تاسو چې دلته اوسېږو نو مخکې دې خویندو دا خبره کوي چې مونږ په خپله دا تصمیم واخیستو چې باید دا ښار څنګه پاک کړو یا خپله کار وکړو نو زمونږ ځوانان مونږ او تاسو باید شی کوو مونږ تاسو نو هر چېرته مونږ که ونې بوټي هغه مونږ نه پرېږدو هغه ماتوو یا لږ یعنې نیالوو یې نه او د هغې سره بل مشکل چې مونږ تاسو لرو څه ورته وایي چې که یو ځای یو کس ښاروالي والا سړکونه خو تقریبا هر خواته راځي پاکوي تاسو به یو د 3 ساعته وروسته وګورئ چې د هغې څه حال نو موږ په خپله د یو افغان په صفت باندې د یو سودونکي په صفت باندې هم خپل کار پای ته نه رسوو نو موږ دا وایو چې هغه دې دا تاسو چې خارج ته لاړ شئ صحیح ده تاسو هغه ګورئ تاسو وایي چې هغه هره ورځ راځي دا سړکونه مینځي نه کنه د خپله د ښار خلک چې هغه نظافت هغه مراعات کوي هغه خبرو ته پام کوي هره ورځ ښاروالۍ والا نه راځي هغلته هم زه فکر کوم د کم خلک چې خارج چې ګوري یو هفته بل هفته راځي هغه بینونه وړي چې کم کثافات یې هغه وړي څوک یا خواته دې خواته نه اچوي خو موږ د خدای راکړې ده بس چې په بل چا باندې خپله ګناه ور واچوو دا ډېر اسان کار دی ډېرو به ښایي چې SH گیاسی ویلی وایي چې پاک و محیط زیست از خانه و مکتب شروع می شود. بله کاملا. خانه خب فهمیدم از مکتب چطور؟ بله. خب از مکتب قسمی که اطفال اگر همونجا بیشتر میگن که مکتب جای تعلیم است بیشتر از تعلیم و تربیه میگن که باید اگر تعلیم از تربیت باید در مکتب آموخته شود و اگر از امو طفولیت به ما یاد داده شود چون اگر ما نصف روز در خانه می باشیم نصف روز شاید در مکتب می باشیم پس بیشتر چیزا را ما از مکتب هم می آموزیم امو قسمی که اونجا عادت کنیم اگر از امو اول بر ما در مکتب گفته میشد در مکتب یاد داده میشد بیشتر معلمان توجهشون به این می بود که محیط زیست داریم ما باید چگونه امروز رفتار کنیم چی کارا را کنیم چی را نکنیم یعنی ماشومتوب نه زموږ په ذهن کې که دا خبره وي ځکه کوچني مازغه ډېر فرش وي تازه وي او هغه ډېر زر خبرې پک کوي قسمه که محیط خانه سر ما تاثیر میکنه بالای تربیت ما شخصیت ما هم تو محیط مکتب هم تاثیر داره ډېر علی او ډوډۍ هم زه فکر کوم چې تاره د هغې خواته هم زه دې خواته زر ځمه د ایمیل خواته السلام علیکم نجیبه جانې ته او یادا جانې ته او نخود جان ته چې ډېر شکایت کوي جاوید امرخیل برنامه ته میلمه که زنده باد افغانستان اجاز الله سیده جاوید سره زما خبرې روانې دي دا جاوید امرخیل یوه ډېره ښایسته سندره هم په نږدو کې به تاسو وګورئ چې شعر هم ډېر زیات ښه دی نن سبا د هغې په ویډیو باندې کار کوي نو کله چې د هغه ویډیو برابره شو نو هغې ماته چې زه کله ستا خپرونې ته راځم بنډار ته راځم باید یو څه تحفه درته ولرم نو موږ هم سترګې په لاره یو امرخیل ته چې له خیره سره خپلې نوې سندرې سره چې واقعا ډېره ښایسته سندره ده اوس نو دا راته وایستی چې خانما و دخترها چطور میتونه که شما هلپ اوت کنه که محیط خرج در پاک شی آلیس واقعا سوال را کردین که همه موضوعات دیگه محور از اون میچرخه بیاین نقش خانم‌ها در اینجا بسیار زیاد بارز است خانم یک مادر است یک معلم است و همچنان زمانی که کثافت از جایی که ایجاد میشه خانه های ماست اگر از اونجا درست دایسه جدا سازیش به هر صورت وقتی خانم‌ها وقتی تلاش به این کنن که کثافات زیاد تولید نشه تا میتونن ایره باید تلاش کنن وقتی به دست یک طفل میره در کثافت دنیا انداخته نمیتونه در پولیش میمانه پشت خانه هم سایه میمانه زورش نمیرسه در نصف راه چپش میکنه خانم‌ها باید متوجه باشن از امونجا ایره دست یک کلانتر بتن و درست جایش منظم بندازن و از اینجا وقت یک طفل به مکتب میره خانمی که استاد است و یا هم مسئول از او است میتونه دویسه همکاری کنه به طفل یاد بده همون رقم خانمایی که در شفاخانه کار میکنن در بخشای دیگه در کل خانم‌ها در اینجا رول اساسی را بازی میکنن اگر اونا در این بخش توجه کنن چون یک فرزند وقت کلان میشه وقتی بزرگ میشه رول بسیار عمده را مادر از او بازی میکنه که تربیه میکنه معلمش است که هر چی کو میگه طفل امور میگه بله نمی درست است exactly. اینمی از مکتبم شما گفتین از مادرم گفتین عالی و نمون نوجوانایی که این وقت برنامه رو میبینه در هر کدام ولایت یا در شهر که هست چی مشوره برشان میتین که اینمی از اینمی امروز اونا کدام گپاره ده فکر بگیره و متوجه باشه و این کار کنه به فایده شهرش است به فایده اون نموجه که زندگی میکنه و به فایده وطنش است
بله کاملا. خب میتونن اینا مدیریت محیط زیست خود بیاموزن. از چیزی که استفاده میکنن چند رقم ما سیار داریم در محیط زیست که یکی میتونن ریوز کنن دوباره استفاده کنن. اگر چیز استفاده میکنن از اون میتونن به یک شکل دیگه از اون دوباره استفاده کنن. مثلا بیشتر ما مثال میتیم خریطه ها را اگر خریطه تکه‌ای استفاده میکنن، چرا میگن خریطه پلاستیکی بر علاوه ضررهای دیگهش خوبتر است که ما از خریطه های تکه‌ای استفاده کنیم؟ به خاطر از اینکه ما میتونیم چند بار از او استفاده کنیم. آقا اقتصادیم دیر خبریوزی ممکنه یکی این کارا میتونن دوباره میتونن که را ریسایکل کنن، دوباره به یک چیز دیگه تبدیل کرده میتونن از او استفاده دیگری کنن. صحیح. ډیره زیاته مننه تاسو دواړو څخه چې راغلی او یلدا جان از خود تشکر که مټر پلاو پخته کردیم. میخوایم که کمرمن ما یک چی میگه یک عکسی آینه از بالا استودیو شاد گرفته. تشکر از اینکه آمدین. بخیر باشین. شپم په خیر. تل دی افغانستان. د الله پامان.